بلوټیک یا بلو بیج. آیا تاسو هم خواهش لرئ د خپل فیسبوک پیج ویریفای کړئ او دغه شین نشان سره راولئ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو، زه ستاسو ورور ستاسو ملګری محمد عرفان. پر سایډ باندې زما سره وګورئ، زیات ملګری دا خواهش لري چې داسې شین نشان چې دی هغه په خپل فیسبوک اکاونټ باندې راولي. دغه خواهشمند دي خو د دې په باره کې ورته معلومات نه وي او د دې د لګولو پته ورته هم نه وي، دا موږ څنګه لګو په خپل اکاونټ باندې؟ خو د دې شرط دار چې داسې ریکوایرمنټس دي هغه به تاسو پوره کوئ، او ریکوایرمنټس دونه زیات هم نه دي. صحیح ده، نو علی د پرسه ریکوایرمنټس دي چې ستاسو فیسبوک پروفایل صحیح ده، باغې باندې 500 نه برابر فالوور دي. بل مطلب د 500 نه برابر فالوور دي، فیسبوک آی ډی خو د 500 نه برابر فالوور دي. صحیح ده، نو دغه بلو ټیک چې دغه بلو بیچ چې تاسو په خپل اکاونټ باندې لګولای شئ، خو چې ستاسو د اکاونټ د ریئلی په دې باندې ریئل کنټینټ اپلوډ شوی، او دا یو شخص مطلب یو عام یو اکاؤنٹ چې خلک یې خوښۍ خلک وسره مطلب ښه اخلاق مطلب پدې کې تا استعمال کړي، ښه کنټینټ یې پکې اپلوډ کړی او خلک دا خوښۍ. او بله خبره دا ده چې په خپل پروفایل کې تا خپل ویب سایټ چې دی هغه ایډ کړی. راځئ چې د موبایل سکرین طرف ته دغه مکمل طریقه تر موبایل په سکرین باندې درخیم. صدونه ګران کار نه دی، ډېره په اسانه باندې تاسو دغه د فیسبوک پروفایل چې دی هغه ویریفای کولای شئ، خپل فیسبوک پیج چې دی هغه ویریفای کولای شئ. راځئ چې د موبایل سکرین طرف ته دغه مکمل طریقه تر موبایل په سکرین باندې درخیم. ګورئ لکه مثلا پر سایډ باندې د سکرین ریکارډینګ ان کومه صحیح ده، د ټول ناول چیرې د پر وتا سره شي فیسبوک ته. صحیح ده، فیسبوک ته چې څنګه راشي دا سبا دلته کې دمه د پروفایل خلاص ته، نو دا سبا دلته کې وګوري په خپل اکاونټ وتا سو یو ویب سایټ ایډ کړی. دمه په دغه کې چیرې اکاونټ کې دلته کې د ویب سایټ ایډ دی. صحیح ده، ګوره ته mirfan1.website2.me. صحیح ده، دلته کې راشي پر خپل اکاونټ باندې به کلیک کړئ. څنګه به خپل اکاونټ باندې کلیک کړئ، پر درې کار خو دلته تاسو د دې دغه انټرفیس چیرې د سیټینګ دابا کولای شئ. دلته بلاندې راشي تاسو لاندې چې راشي دلته په هیلپ اینڈ سپورٹ باندې کلک کړئ. هیلپ اینڈ سپورٹ باندې چې کلک کړئ، هیلپ سینٹر، هیلپ سینٹر باندې به کلک کړئ. هیلپ سینٹر چې دا په هر یو فیسبوک اکاؤنٹ کې یي. صحیح ده، په هر یو فیسبوک آئی ڈی چې دا سکولاو کې هیلپ سینٹر به تاسو ته لازمي ملاویږي. سر څنګه په هیلپ سینٹر باندې کلک کړئ، دلته کې تاسو ته دا آپشن چې دا ډایرکٹ نه ملاویږي. هدي دا بار به تاسو دلته راشي، په سرچ باندې به کلک کړئ. دلته کې به تاسو سمپل ولیکئ وی ای آر به ولیکئ وی ای آر. تاسو بلکې د دین علاوه چې تاسو سم مسله راځي، نو که تاسو ته په فیسبوک کې هغه آپشن نه راځي، راځي په دې هیلپ سینټر کې دلته سرچ کوئ کې دلته به تاسو ته ملاویږي. ویریفیکیشن اکاؤنٹ ود بلو بیج، دلته کې ماته په خپل د ویریفیکیشن بیج دلته کې په دقیق باندې کلیک کړم. صحیح ده، په دقیق باندې څنګه کلیک کوئ؟ وګورئ چې مخې ته سوال ریکوست ویریفایډ بیج آن فیسبوک. ریکوست مطلب فیسبوک ته ریکوست کول دي چې ته خپل فیسبوک اکاؤنٹ چې هغه ویریفای کړي. په دقیق باندې به کلیک کړئ، په دیوالنی باندې انډرایډ ایپ هیلتھ. صحیح ده، دلته کې به اوس ولیکئ ویریفایڈ بیج او فل آؤٹ دس فارم. فل آؤٹ دس فارم چې په دقه ځګي باندې تاسو کلک کوئ، دغه ځین خپل اکاؤنٹ چې دی خو دلته کې سره ریکوائرمنٹس دي چې هغه ریئل پرسن رجسٹر بزنس آر انٹیٹی. مطلب یو ریئل پرسن چې هغه سر بزنس ہی دغه سر دغه مطلب خپل یو شخصی یو دغه مطلب یو نوم ہی یو یو نخانی چې آو دا کس دا ریئل دی، دا کاروبار دی، دغه اکاؤنٹ ہے، مطلب دغه زگی دی. صحیح ده، چې بالکل ستا ریئل کنٹینٹ تا اپلوڈ کرے، بد اخلاقی دا پکې نه دا شان دی، پردے کنٹینٹ نه اپلوڈ کرے. ستا فیس بک باندې فیس بک والے طرفا کاپی رائٹ سٹرائک نه، کاپی رائٹ کلیم پی نه، ستا دا اکاؤنٹ کم سٹیٹس دی چې دا ریڈ نه دا دا بلو مطلب دا شینی گرین گرین سوری دغه شان دی، دا ډیر شیر دی دغه دا دی دا لیکلی. صحیح ده، فوجا ټول یو ویډیو باندې زیات ته ودشي. نو موږ دغه ریئل پرسن چې دا دغه ګورو فیسبوک پیج ان پروفایل ډیټرماین دی ار د پبلک انټرسټډ، او چې بده کې خلک پبلک چې دی پدې کې هغه عوام چې دی هغه پدې کې انټرست لري که نه لري. دلته کې بده سو راشي او فل اوټ دس فارم. فدې فل اوټ دس فارم باندې به کلیک کړئ، کله چې تاسو خپل فیسبوک اکاونټ چې دی هغه ریکوست فیسبوک ورته کول غواړي. بده سو ټول ناول تاسو نه غواړي ته فیسبوک پیج چې دی هغه ویریفای کړئ، کله فیسبوک پروفایل ویریفای کړئ. دلته به پدې پروفایل باندې به کلیک کړم. اوس بده لګی تاسو راشي ڈرائیور لائسنس باندې کلک کړئ. دلته کې تاسو نو دلته کې یو تاسو یو ګورنمنٹ چکم تاسو سره شناختی کارډ ایڈنٹی کارډ ټیکس فلنګ دغه شان مختلف شیزونه تاسو سره تاسو کې پاسپورٹ یا ڈرائیور لائسنس یا بدی نور شیزونه کې تاسو سره یو سی سی دلته کې تاسو هغه به ایڈ کړئ. نو په دې کې الی ڈرائیور لائسنس ایڈ از خو ویریفای کوم نن نو ویریفای کیږي. صحیح ده، خو دلته کې اوس براشه نیوز اینڈ میڈیا اوس تاسو د کوم کیټیګری سره تعلق ساتي ته نیوز رپورټر. صحیح ده، ګورنمنٹ اینڈ پولیټکس تاسو سرکاري کستی سیاستدان. صحیح ده، فیشن انٹرٹینمنٹ ڈیجیٹل کریئٹر بلاگر انفلوئنسر گیمر بزنس برانڈ آرگنائزیشن ادر. مطلب تاسو څه شهره تاسو کار کوي دلته کې مزه ولي کوم چې ڈیجیٹل کریئٹر بلاگر اینڈ انفلوئنسر. صحیح ده، دا به کېړ شو کنټری ریجن. اوس بده کنټری ریجن به سلیکټ
ایډیانس اپشن دغه شان دغه په سره کې السونه دغه دغه د دوی شونه دغه په کېټ کې د ډیر اسان دي صحیح ده اوس تاسو دلته کې پنځه لینکونه غواړي هغه پنځه لینکونه چې په هغه کې ستا مطلب څه کردار پکې شو شوی ستا څه مشهورتیا پکې شو شوی چې آو بالکل دا کس دی دغه پروفایل دی پیډ پروموشنل کنټینټ دغه پروموشنل کنټینټ چې دا اپلوډ کوي صحیح ده دغه پنځه لینکونه دغه ویډیوګانې دغه اکاونټونو دغه چې دی به دراوړي په دې کې به دلته کې ورواځي تا ته پته لګي چې آو په دې ویډیو کې زما څه کردار شو شوی دی څخه کردار څخه کنټینټ چې دا په دې ویډیوګانو کې شو کړی دی په دې پیج کې مطلب په دې اخبار کې زما دغه راغلی دی دلته کې برابر بری سینڈ باندې کلک کوي څنګه بری سینڈ باندې کلک کوي څنګه ګورې ته ما دا خوست کمپلیټ نه دی نو دلته کې ته ما ته بیا واپس راځي تاسو بری سینڈ باندې څنګه کلک کوي فیس بک ورته دغه ریکوست لاړ شي فیس بک ټیم به راشي ستاسو د اکاؤنٹ چې دا په 24 غنټو کې دننه چیک کړي چې آیا دا کم پروفایل والا چې دا ریکوست کړی دی دره دی بلو ټیک قابل دی کنه دا ریکوایرمنٹ پوره دی کنه دی دا دې صدقه شته کنه شته چې دا فیس بک اکاؤنٹ خپل ویریفای کړي نو که تاسو چیرته کې دغه لپاره مطلب تاسو د اکاؤنٹ چې دا ایلیجیبل وو دغه کرایټیریا دغه پوره دغه ریکوایرمنټس دغه پوره نو ستاسو اکاؤنٹ د بلو ټیک ولګي صحیح ده ستاسو اکاؤنٹ به ویریفای شي نو دغه د بلو ټیک په اړه کې ویډیو ملګرو کې ویډیو مې خوښې نو ویډیو د خپل ملګرو سره زکه شیر کړئ چې د بلو ټیک په اړه کې ډیر زیات ملګري پښتني او ډیر زیات ملګري دې په اړه کې پښتني کوي صحیح ده نو د 10 ویډیو کوم د فرض زمونږ د فیس بک پیج ځان سره فالو کړئ یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړئ داسې ویډیو کوم تاسو ته په ټیم باندې ملاوي کې په خپل دعاګانو کې یاد ساتئ ملاوي کو په نیکسټ ویډیو کې د الله پامان.